سلامونه وخت مو په خیر له شمشاد نزمنګ د و بجو خبری ټولګه ته خرغلست نن چهارشنبه د زمري سلورم او د جولای میاشتې شپږویشته منې ته ده د مهمو خبرونو سرتک پر اوسنیو تګلارو د نړۍ دریز نشي بدلولی امریکا د اسلامي امارت دوه کلنه حکومت ارزیابي کړې متحده ایالات هر څه له نږدې څاري او د اړتیا په صورت کې به په اړه مناسب اقدام وکړي د ځایي او مرکزي مسؤلانو نظرونه متضاد دي پر برمل د پاکستان د بریدونو څېړلو لپاره پلاوی ټاکل شوی دغه کوم پیښه کې شوې دي د دې څېړنو برسېره لپاره زموږ ټیمونه سیمې ته استول شوي د ولایت پرته سیمې ته واقعیت معلوم څه شو د نجونو د زده کړې مسله پر اختلافي موضوع بدله شوې سراج الدین حقانی ډاډ ښودلی چې د معقول حل لارې په لټه کې دي د دې په خاطر چې د اختلاف لوی نه شي پراخ نه شي هغې ته یو څه انتظار پکار وي یو لاره جوړول پکار وي او د روسیې او چین لوړپوړي پوځي پلاوی شمالي کوریا ته تللي اوس هم بشپړ خبرونه د افغانستان سرپرست حکومت د رسمیت ترلاسه کولو لپاره خپلې پالیسۍ بدلې کړې د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي که چیرې اسلامي امارت د نړیوال رسمیت د ترلاسه کولو په لټه کې وي نو له هر څه وړاندې دې په افغانستان کې پر خپلو کړنو او پالیسیو له سره غور وکړي د امریکا بهرنیو چارو وزارت مسؤلان زیاتوي په دوامداره توګه په افغانستان کې د بشري حقونو نقص او شاتګ غندلی او په خبره د هر څه پر څارلو سربیره به د اړتیا په صورت کې هم اقدام وکړي نږدې دوه کاله کېږي چې اسلامي امارت بیا واک ته رسېدلی خو لا یې هم له نړۍ سره اړیکې نه دي عادي شوې او نه یې هم نړیوال رسمیت ترلاسه کړی دې ته په پام د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي که اسلامي امارت د نړیوالې ټولنې له لورې رسمیت پیژندنه غواړي نو لومړی دې له خپلو کړنو او پالیسیو پیل او غور دې پرې وکړي د افغانستان په تړاو زموږ له نظره دوه ټکي مهم دي لومړی دا چې که چیرې طالبان غواړي نړیوال رسمیت ترلاسه کړي نو دوی باید په مستقیم ډول له هغه کړنو او پالیسیو دې پیل کړي چې دوی په افغانستان کې غوره کړي دویم دا چې متحده ایالات هر څه له نږدې څاري او د اړتیا په صورت کې به په اړه مناسب اقدام وکړي نوموړي ویلي چې په ښکاره ډول په افغانستان کې وضعیت له نږدې څاري او په خبره دا چې بشري حقونه نقض شوي په روښانه ډول هر څه شاتګ کړی او ښځې له ټولنې ګوښه شوي دي As it relates to the United States and the Taliban, we have been incredibly clear. لکه څنګه چې دا په متحده ایالاتو او طالبانو پورې اړه لري نو موږ په منظم او ښکاره توګه په افغانستان کې د بشري حقونو ناوړه سرغړونې هغه ښکاره شاتګ چې موږ یې وینو او له ټولنې د ښځو او نجونو ګوښه کول په کلکه غندو په داسې حال کې چې ځینې هیوادونه په افغانستان کې ترهګردو شتون دعوې کوي باور داره چې اسلامي امارت یې له نړۍ سره تعامل لپاره نړیوال شرطونه ومني او د ملي او دیني ګټو د خوندیتوب په اساس دې خپله پالیسي بدله کړي که چیرې د افغانستان په رسمیت پیژندلو پاکل یا تعامل یا د نړیوال مشروعیت پاکل مندې له دواړو لورو نه صداقت موجود یعنې خپل طالبان په دې کې ژمنې او نړیوال هم نو بنان طالبان باید په خپلو کړنو کې یو څه اصلاحات راولي او په ځمه کې د نړیوال شرایطو ته درناوی وکړي هغه هم د خپلو ملي ګټو د ملي ارزښتونو د خپل دین او عین پر بنیاد باندې او نړیوال هم باید د فشار په ځای باندې باید د تعامل لارې ته زمینه مساعده کړي او طالبان دې ته وهڅوي تر رسي د نړیوال شرایط ومني دا لومړی ځل نه دی چې نړیوال او امریکا له اسلامي امارت څخه د پالیسۍ د بدلون غوښتنه کوي بلکې له دې وړاندې هم په ګډه ناستو کې د بشر حقونو په ځانګړي ډول د ښځو نجونو د کار او زده کړو حقونو د خوندیتوب له ترهګرۍ سره مبارزې او ټول ګډون حکومت ته جوړېدو غوښتنه شوې اسلامي امارت بیا دا هر څه تشې پلمې بولي او دا کوي چې د رسمیت پیژندنې ټول شرطونه یې پوره کړي دي پا
پاکستانی ځواکونه د پکتیکا پر برمل ولسوالۍ توپچی بریدونه کړي. دا بریدونه پرون د برمل په هغو سیمو شوي چې ډیورنډ کرښې ته په لنډه فاصله کې پرتې دي. سرپرست حکومت هم د پاکستانی پوځیانو دا راکټي بریدونه تاییدوي او وایي چې د پیښې د څېړلو په موخه یې پلاوی پکتیکا ته لیږلی. بلخوا پاکستان ادعا کړې چې په دې راکټي بریدونو کې تحریک طالبان پاکستان پټنځایونه په نښه کړي. په پکتیکا کې ځایي سرچینې وایي چې په برمل ولسوالۍ سیمو له ډیورنډ کرښې پورې غاړې د پاکستاني ځواکونو لورې توپچي بریدونه شوي دي. سرچینه زیاتوي دغه راکټونه د فرضي کرښې پورې غاړې ته د شوال په نوم له سیمې ویشتل شوي او د برمل ولسوالۍ اړوند سیمو باندې لګېدلي دي. سرپرست حکومت هم پیښه تاییدوي او په اړه د معلوماتو راټولولو په موخه پکتیکا ته د یوې پلاوي له لیږلو خبر ورکوي. د دې څېړنو برسېر لپاره زموږ ټیمونه سیمې ته استول شوي. دا یو لږ پرته سیمه چې واقعیت معلوم شي شو. بله موضوع دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د بل ملک په ضد استعمال کړي او نه بل هېواد ته اجازه ورکوي چې د افغانستان خاوره باندې برید وکړي. که څه هم د دغو توپچي بریدونو له امله د اوښتي ځاني زیان په اړه تر اوسه معلومات نه دي ورکړل شوي، خو د پوځي چارو کارپوهان وایي پاکستان حق نه لري چې د افغانستان پر خاورې ترهګرۍ د پټنځي په پلمه بریدونه وکړي. دوی له اسلامي امارت غواړي چې د پاکستان دا ډول اقداماتو پر وړاندې چوپه خوله پاتې نه شي. خاص استازی په افغانستان کې احضار او د دغې حملې په مورد کې معلومات ورکړي او ضمناً دا چې دا په کومو نقاطو دوی حملې کړي دي، کوم کسان یې له بینه وړي، په دې مورد کې باید وضاحت ورکړي. پاکستان په وار وار په افغانستان خاوره کې د پاکستانی طالبانو د شتون په اړه اندېښنه ښودلې او ګواښ یې کړی چې د خپل امنیت د خوندیتوب په موخه به له ډیورنډ کرښې پورې غاړې اهداف په نښه کړي. خو اوس پوښتنه دا ده چې ولې پاکستان د افغانستان له خاورې ویره لري. یا گروه تروریستی پی تی تی پاکستان در داخل افغانستان لانه های مطمئن داشته و از آنجا می توانند خطرات جدی را متوجه کشورهای منطقه بسازند. اما بهتر است که پاکستان یک بار حداقل با هوش آمده با تمامی روابط نیک با افغانستان در جهت مبارزه علیه تروریسم و هر گروهی که در منطقه فعال باشند گام های عملی بردارند تا خواهد پاکستان حکومت ادعا کوي چې د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې د چټي پی پر ضد عملیات کړي او زیاته کړي د هغه مرکزونه یې له منځه وړي چې پر پاکستاني ځواکونه یې بریدونه کول. د یوې څېړنې له مخې په بشري مرستو کې د سرپرست حکومت د لاسوهنې ادعا شوې. د فوریان پالیسۍ له لورې په خپرې شوې څېړنه کې ادعا شوې چې اسلامي امارت له افغانانو سره د نړیوالو له لورې په کیدونکو مرستو کې د نفوذ هڅه کوي او دا مرستې د خپلو عایداتي سرچینو په توګه کاروي. خو سرپرست حکومت د نړیوالو ادارو له لورې په بشري مرستو کې د لاسوهنې ادعاوې بې اساسه بولي او له افغانستان سره د بشري مرستو د محدودولو هڅه یې ګڼي. د امریکا فارن پالیسۍ مجلې د امریکا د پرمختیا نړیوالې ادارې یا یو ایس ای ډی د موندنو پر بنسټ ادعا کړې چې اسلامي امارات د ملګرو ملتونو اړوند ادارو په چوکاټ کې له اړوندو افغانانو سره د ترسره کیدونکو مرستو په بهیر کې لاسوهنه کوي. راپور کاږي چې اسلامي امارات وخت له رسېدو وروسته د نږدې دوو کلونو په اوږدو کې د نړیوالو له لورې نقدي مرستو ته د عایداتي سرچینو په سترګه کتلي او په دې مرستو کې د سرپرست حکومت د پراخ نفوذو درلودو خبر ورکړی. ملګری ملتونه اړمونو افغانانو ته د مرستو لپاره د میلیاردونو ډالرو نړیوالو مرستو ساتونکی دی. هلته چې شاوخوا نیمایي نفوس یوازې د ژوندي پاتې کېدو لپاره هم دغو مرستو ته په تمه ناست دي. هغه ادارې چې په افغانستان کې د مرستو رسولو مسؤلیت لري د طالبانو لوري تر شدید نفوذ لاندې دي. طالبان بهرنیو مرستو ته د عایداتي جریان په سترګه ګوري. فارن پالیسۍ دغه راز د یو ایس ای ډی په حواله لیکلي چې اسلامي امارت دغه کړنې په خپله تېره دوره کې هم په مقرر ډول کړي خو زیاتوي چې دا ځل د اسلامي امارات چارواکو دغه کړنه په بېسارې ډول زیاته کړې. د دې ترڅنګ په راپور کې د اسلامي امارات له لورې د نړیوالو مرستو د انحصاري کولو او تر خپل کنټرول راوستلو ادعا هم شوې. د خیریه موسسو په نړیوالو مرستو کې لاسوهنه او د بودیجې سپړل د طالبانو لپاره نوې خبره نه ده. دوی دغه کار په نویمه لسیزه کې د خپل تیر حکومت پر مهال هم کاوه. د 2021 زیږدیز کال په اګست کې واک ته رسېدو وروسته دغه چاره زیاته شوې. طالبان دغه راز د مرستو د انحصاري کولو او تر خپل کنټرول لاندې راوستلو هڅه کوي. خو د اسلامي امارت وایند دا ادعاوې له یوې مخې ردوي او له حقیقت لرې ګڼي. نوموړی نړیوالو ته په بشري مرستو کې د نن لاسوهنې ډاډ ورکوي
او دغه ډول تبلیغات له اړمنو افغانانو سره د بشري مرستو کمولو او له افغانستان څخه د مرستندویه بنسټونو د پام اړولو هڅه بولي. په بودیجی مسایلو کې د مصارفو او د ویش په مسایلو کې مداخله ولري، څوک مداخله نه کوي. دغه راپورونه چې جوړ شوی د فارن پالیسي تبلیغاتو پروپاګاندا غواړي چې بشري مرستې چې افغانستان ته روان دي هغه د خنډ سره مخ. بل پلو شنون کې هم د دغو مرستو د ویش په بهیر کې په شته فساد ټینګار کوي، خو وایي په یادو مرستو کې لاسوهنه تر ډیره د هغو سیمه ییزو مسؤلونو له لورې کیږي چې د دولتي چارواکو او یا هم د مرستندویه بنسټونو له لورې د ویش واک ورکړ شوی وي. اداري فساد په دغه پروسه کې شتون لري او له ابتدا نه راواخله او تر اخیرې پروسې پورې کله چې دغه کومکونه د منطقو او د ساحو د مسؤلینو له طرفه د هغوی په اعتماد باندې ویشل کیږي، هغوی هم تر ډیره بریده پورې په اداري فساد کې ښکیل دي، که هغه د ګذر مسؤلین دي، که هغه د نورو اطرافو د کلو بانډو مسؤلین دي. په بشري مرستو کې د سرپرست حکومت د لاسوهنې او نفوذ پیدا کېدو په تړاو راپورونه داسې مهال دي چې له دې دمخه هم د ملګرو ملتونو او یو شمېر نورو هېوادونو له لورې په بشري مرستو کې د لاسوهنې ادعا شوې ده. د نجونو ښوونځیو د پرانیستې مسلې اختلافي بڼه غوره کړې. د کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي د نجونو زده کړو ته د اجازې د ورکړې لپاره پر یوې معقولې حل لارې کار روان دی او هڅه دا ده چې واړه اختلافي مسایل پر ستونزو بدل نشي. سراج الدین حقانی چې په هرات کې یوې غونډې ته خبرې کولې زیاته کړې، هڅه کوي چې افغانستان بل بحران ته لاړ نشي او د بېلابېلو اقشارو ترمنځ شته واټن له منځه یوسي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی هرات ولایت کې له قومي مشرانو او سوداګرو سره په یوه ناسته کې وویل نجونو ته د زده کړو د اجازې په مسله کې ستره ستونزه اختلافي مسله ده او ویره یې دا ده چې اختلافي مسایل پر سترو ستونزو بدل نشي چې بیا به یې زیان ټول هیواد ته اوړي. سراج الدین حقانی وایي د نجونو ښوونځیو او پوهنتونونو د پرانستې په برخه کې پرې یوې معقولې حل لارې کار روان دی او باید ټول ورته په تمه شو. حقانی وایي واړه اختلافات کولی شي چې سترې ستونزې وزېږوي. په یو معقول حل باندې کار روان دی انشاءالله. په دې کې هغه ستونزې چې موږ وینو دلته ډېر د غټه ستونزه دغه ده چې موږ د دې نه ویریږو چې یوه مسله اختلافي وګرځي. اختلافي بیا د دې په خاطر چې د اختلاف لوی نشي پراخ نشي هغې ته یو څه انتظار په کار وي، یو لاره جوړول په کار وي. هغې د وجې نه موږ ډېر کوشش او برداشت په دې باندې کوي چې د خبرو ته دومره زور باید ورنه کړي چې موږ د ډېرې انتظار نه وروسته چې اوس یې بر امن افغانستان دی بیا یې په یو بحراني حالات بدل کړي. انجونو ته د زده کړو او ښځو ته د کار د اجازې د ورکړې په برخه کې د عامو افغانانو او نړیوالو غوښتنه یوه ده. غوښتنه دا ده چې افغان حکومت باید په دغه برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي او د هیواد بچانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. کارپوهان وایي د نجونو زده کړو د بیا پیل په برخه کې چې کوم اختلافات موجود دي باید د دینی عالمانو په منځګړیتوب او وسیله حل شي چې له دې سره به د افغانستان نړیوال حیثیت بیرته ترلاسه او د امارت حکومت به مشروعیت پیدا کړي. د نجونو د ښوونځیو د خلاصولو، د ښځو د کار او حقوقو ورکولو پوښتنه هغه غوښتنه ده چې افغانان او نړیواله ټولنه یې د اسلامي امارت د مشرتابه څخه په جدي توګه مطرح کوي. د دوی خپلمنځي اختلافات باید د خبرو د لارې څخه د دیني علماو په ګډون باندې ژر تر ژره حل سي، ښوونځي پرانیستل سي تر څو چې افغانستان خپل نړیوال حیثیت ترلاسه کوي او اسلامي امارت خپل مشروعیت ترلاسه کوي. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي هڅه کوي چې افغانستان یو ځل بیا د بحران لومې ته ونه لویږي او وړې مسلې د اختلافاتو او جګړو د پیل لامل نشي. سراج الدین حقانی وایي په همدې موخه غواړي د حکومت او خلکو ترمنځ واټن له منځه یوسي او راتلونکي لپاره سوله ییز افغانستان ولري چې ټول پکې ډاډمنه فضا کې ژوند وکړي. موږ ډېر کوشش دغه دی چې بیا د پاره افغانستان په داسې یو بحراني حالات کې ونه لویږي چې جزئي مسله یې موږ دومره لویه کړو چې سبب او منشا د جنګ ولویږي، د خپلمنځي اختلافات ول جوړه شي. خو په ځای باندې موږ کوشش دغه دی چې زما و د تا
تر ما بین چې د کومه فاصله پیدا شوې ده د شل کاله کې څلوېښت کالو کې دا فاصله ختمه کړي، د وطن ختمه کړي. ته په ما اعتماد وکړه، زه په تا اعتماد وکړم. د سترې محکمې د رئیس په مشرۍ وړمه ورځ له کابله یو لوړ پوړي حکومتي پلاوي هرات ولایت ته سفر درلود چې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو سرپرستان او همدارز د استخبارات عمومي رئیس په ترکیب کې شامل و. د هرات د سیمه ییزو چارواکو په وینا چې دغه پلاوي د لویدیځې حوزې مسؤلینو سره ولیدل او د چارو د لا ښه سمبالښت سپارښتنې وکړې. سره صلیب په افغانستان کې د شاوخوا 15 دولتي روغتونونو ملاتړ درولی. د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي په روغتیایي مرکزونو کې دغه ملاتړ د اقتصادي ستونزو له امله درولی دی. عامې روغتیا وزارت مسؤلین هم یاده موضوع تاییدوي او له خپلې بودیجې په ګټنې سره د بدیلو لارو د رامنځته کولو ډاډ ورکوي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې د اقتصادي ستونزو له امله د یو شمېر روغتیایي مرکزونو ملاتړ پرېښی. سره له دې چې په تیرو دوو کلونو کې ګڼو مرستندویانو خپل فعالیتونه درولي، خو د سره صلیب مسؤلان وایي چې پر اقتصادي ستونزو سربیره یې هم د افغانانو اړتیا ته په کتو خپل فعالیتونه دوامداره ساتلي وو. په افغانستان کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې ویاند وایي د افغانستان هغو 15 دولتي روغتونونو چې د درملو او نورو روغتیایي خدمتونو په برخه کې ملاتړ کوه، اوس د اقتصادي ستونزو له امله ملاتړ نشي کولی. سره صلیب نړیوالې کمیټې د زرګونو روغتیایي کارکوونکو معاشونه، درمل او په روغتونونو کې د چلولو لګښتونه ورکړل. دا یو استراری او استثنایي اقدام و چې روغتیایي سیستم یې له سقوط څخه وژغوره، ځکه هغه مهال افغانستان له مالی بحران سره مخ و او همدارنګه هغه مهال ډیری پرمختیایي ادارې او نور سازمانونه له هیواد څخه وتل، خو د سره صلیب نړیوال کمیته پاتې و او د خپلو هغه امکاناتو په لرلو سره یې چې په لاس کې لرل کار کو. اوس چې د سره صلیب نړیوال کمیټه په ټوله نړۍ کې له مالی ستونزو سره مخ ده، د افغانستان د روغتیا وزارت د روغتیایي خدمتونو د مسؤلیتونو بیرته سپارل په بشپړ ډول کړندې کړی دي. ډاکټران د یادو بنسټونو روغتیایي خدمات ګټور بولي او د اندېښنې په ډول وایي که د روغتیایي مرکزونو ملاتړ بندیږي نو په بدل کې به یې روغتیایي ستونزې هم زیاتې شي. ډېره موده دغه ناورینونو او دغه مشکلاتو طرف په خاطر باندې همکاري او مرستې درلودلې. که چېرته دغه همکاري او مرستې ودرېږي او ټال شي، نو صحي برخه به او صحي سکتور به او صحي دولتي روغتونونه به زموږ ډېر د مشکلاتو او د ستونزو سره لاس و ګرېوان او مخ شي. چون هېوادوال مو فقیر دي، هېوادوالو اقتصادي وضعیت ډېر ضعیفه دی. ډاکټران زیاتی وی چې افغانستان اوس په داسې اقتصادي وضعیت کې نه دی چې د مرکز په ګډون لرې پرتو سیمو کې ټول روغتیایي مرکزونو ته امکانات برابر کړي. د دوی په خبره په کار ده چې د یاد هدف لپاره له مرستندوی بنسټونو سره خبرې وشي. نړیوال بنسټونه غواړي خپل کومکونه افغانستان صحي نظام سره کمې کړي یا محدودې کړي، دا کوي چې یو لویه فاجعه رامنځته راوړي. او اوس دا د افغانستان د دولت وظیفه ده چې دغه کلینیکونه چې پخوا د خارجي بنسټونو له طریقې نه سپورټ کېده، اوس د افغانستان د خالص بودیجې نه، د ملي بودیجې نه، له طریقې نه دغه کلینیکونه چې په هر ساحه دي باید دا تمویل سي. چې کوم د دوی فعالیتونه دي په دې اطرافو کې او د هیواد په لرې پرتو سیمو کې ولسوالیو کې د دوی مرکزونه دي، د طبي فعالیتونه سرته رسوي، نو زمونږ هیوادوال د دوی څخه خورا خوښ دي. که چېرته اقتصادي مشکلات موجود دي، د دوی لپاره د دوی له تمویل کوونکو هیوادونو څخه مو هیله همدا ده چې لکه څنګه چې په نورو هیوادونو کې دوی خپل فعالیتونه سرته رسوي، د افغانستان کې دی هم دې ته جریان ورکړي. وروسته له هغې چې سرپرست حکومت په دولتي او نړیوالو ادارو کې د ښځو له لورې پر کار کولو بندیز وضع کړ، ګڼو نړیوالو بنسټونو په افغانستان کې خپل فعالیتونه ودرول، خو سره صلیب نړیوالې کمیټې پر بندیزونو سربیره هم په بېلابېلو ولایتونو کې د روغتیایي مرکزونو په ملاتړ کولو سره فعالیتونه دوامداره ساتلي وو.
د پاکستانی چارواکو په وروستۍ لیدونه کې د افغانستان په اړه بحثونه او خبرې شوې. ملګرو ملتونو استازي قطر او امریکایي چارواکو سره په دې لیدونو کې پاکستانی چارواکو په خبره له افغان سرپرست حکومت سره پر تعامل، اړیکو، ښځو کار او نجونو زده کړو په اړه بحثونه هم شوې. کارپوهان د پاکستان په نیت شک لري او وایي که رښتیا هم باثبات افغانستان غواړي، نو ولې په نړیوالو سټیجونو د افغان خاورې د اندېښنې څرګندوي؟ که څه هم د افغانستان په اړه د پاکستاني چارواکو لیدنې او بحثونه څه نوې خبره نه ده، خو داسې ښکاري چې په تیرو څو ورځو کې دا لیده کاته زیر شوي. پاکستان بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف علي دوراني او حنا رباني کهر د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سنر له یغلو سره په جلا جلا لیدنو کې له اسلامي اماره سره پر تعامل، ګډو همکاریو او افغان ښځو او نجونو سره پر دوامداره اقتصادي ملاتړ خبرې کړي. افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي سره په لیدنه کې افغان حکومت سره پر تعامل او د یوې ګډې تګلارې په لرلو ټینګار وکړ. د دې ترڅنګ حنا رباني کار هم نوموړي سره په لیدنه کې افغانانو په ځانګړې توګه د نجونو او ښځو پر دوامدار ملاتړ خبرې کړي. کارپوهان یو اړخ ته دا لیده کاته د سرپرست حکومت سره د نړیوالو اسانه اړیکو پر لرلو اغیزمنې بولي، خو وایي پاکستان غواړي له دې لارې سیمه او په ځانګړې توګه افغانستان کې خپلو ګټې خوندي کولو لپاره له فرصتونو استفاده وکړي، هغه څه چې افغان حکومت باید متوجه واوسي. او دوی سره خاص او خاص د خپلو ګټو د خپلو منافعو غم ده، غواړي د افغانستان له موجوده وضعیت نه په استفادې سره زیاتې ګټې لاسته راوړي او د افغانستان له لارې تجارتي مسایل همدارنګه خپل امنیتي تهدیدونه او خطرات چې دي پاکستاني طالبانو لخوا ورته متوجه دي، کولی شي په افغانستان کې دغه مسایل تضمین کړای شي. یو شمیر نور بیا د پاکستان پر نیت شک لري او وایي که پاکستان په رښتینې معنا افغانستان کې د ټکاو او ثبات پلوي او غوښتونکي وي، نو ولې په نړیوالو سټیجونو بار بار له افغانستان څخه د ترهګرۍ د ګواښونو یادونه کوي؟ پاکستان د افغانستان په مسله کې رښتینی نه ده، دوه مخی ده، متضاد چلند کوي. پاکستان په تېر دوه کاله کې د دې پر ځای چې د افغانستان د ستونزې په حل کې کومک وکوي، مرسته وکوي او خپل مسؤلیت ادا کړي، د افغانستان مسله یې سیاسي کړې ده، هیوادسازي ترې جوړه کړې ده او په افغانستان باندې د فشار لپاره او دا چې خپلې دوکانداري پرې وچلوي، ډالرې پرې واخلي، راشدې پرې واخلي، د افغانستان مسله یې په نړیوال میس کې سبوتاژ کړې ده. بلخوا اسلامي امارت له ټولو لورو سره تعامل ترڅنګ سیمه کې د ګټو خوندي کولو لپاره په ګډه د کار ژمنې کړي او ویلي دي چې د رسمیت پیژندنې ټول شرطونه یې پوره کړي او نړیوال باید دا چاره ترسره کړي. پاکستاني چارواکو په تېره اونۍ کې د امریکا بهرنیو چارو وزیر، ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي او قطري چارواکو سره په لیدنو کې پر تعامل، ګډ دریز او افغانستان کې نجونو زده کړو او ښځو کار په اړه خبرې کړي او ویلي دي چې پاکستان د یو باثبات افغانستان غوښتونکی دی او په دې برخه کې به خپلې هلې ځلې دوامداره وساتي. د عاشورا له ازادارانو غوښتل شوي چې واټونو ته د راوتلو پر ځای په تکې خانو کې پاتې شي. امنیتي چارواکي وایي چې دا کار د عاشورا مراسمو د امنیت خوندیتوب په موخه شوی او ډاډ ورکوي چې د یادو مراسمو لپاره کلک امنیتي تدابیر نیول شوي. د عاشورا مراسمو د امنیت خوندیتوب لپاره د اهل تشیع یو شمیر کسان هم ګمارل شوي چې د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. مراسم تان چی طور است؟ الحمدلله خدا رو شکر خوب است. مجاهدین ها چی طور است؟ ترتیب تان برابر کده؟ انشاءالله مردم هم است، مجاهدین هم است، با هم دست به دست مراسم ها پیش می بره. از امنیت نگاه کردن مجاهدین خوش راضی هستین انشاءالله؟ آه انشاءالله خود اینجا کدام گبی نیست، همیاد هم مردمی هم مجاهدین نگاه مکنم. روی از صحیح است هم مشکل؟ الحمدلله خدا رو. دا دا پلازمین کابل خار لومړی حوزی اړوند سیمه ده. دلته د عاشورا مراسم په تیرو اتو ورځو کې له امنیتي پیښې پرته ترسره شوي. یوازې په دې سیمه کې نه، بلکې د کابل ښار په ګډون په ټولو ولایتونو کې مسؤلین د پوره امنیت ډاډ ورکوي او هغه اوازې ردوي چې ګواکې د عاشورا مراسمو له ګډونوالو سره د امنیتي ځواکونو له لورې بد چلند کیږي. زموږ خپل امنیتي ځواکونو ته سپارښتنه دا ده چې هر هغه سړی چې هغه امنیت ته ګواښ اوسیږي هیچا ته وخت ورنه کړي، بلکې وینیسي او ریولي او د قانون منګولو ته وسپاري او د دغه ولس سره باید نرم چلند او ښه سلوک وکړي.
دغه بعضی مطبوعاتی یا داسې کلیپونه خلق جوړی چې ولا د اهل تشیع سره دوی داسې برخورد کوي یا څنګه برخورد کوي بل مشاهده به تاسې ووینئ او انشاءالله تاسې به د دوی خبرې واورئ چې موږ د دوی لپاره ډیر ښه تدابیر او ډیر ښه رویه مجاهدین هم ورته موظف کړي دي او انشاءالله چې تاسې ته به خوشحالي څرګندوي. د کابل ښار د چنداول په تکیه خانه کې د دغو مراسمو ګډونوال د امنیت له ټینګښت خوښي څرګندوي او له حکومت غواړي چې له واټونو دې د دوی بیرغونه نه راښکته کوي. او زه پولیس ما اهمیت ما نایه ما شارولی ما تمامش که با همکاری با مردم اهل تشیع افغانستان و زیاتر سایه چنداول کرده جهان تشکری و قدردانی میکنیم. واقعیت در روزهای محرم که امروز رو عشق محرم است یک روز بسیار خوب به مردم ما بود که یک به حساب صلح حرامی به حساب حرام که انتحاری کرامگپ نبود. پاس ما فقط امیز که پرچم ما را پایین نکنه. این پرچم چیزی نیست که فهمید کدام چیزی یا از انگلیس یا از چی، فقط نشته از دیاتیش لا اله الا الله محمد رسول الله لبیک یا محمد یا حسین. امام حسین هم که بود نواسه محمد صلی الله علیه وسلم بود نه؟ ځایي مسؤولین وایي چې د یادو مراسمو د خوندي لمانځلو په موخه یې له اهل تشیع څخه هم په امنیتي برخه کې داسې کسان ګمارلي څو د امنیت سربیره دغه مراسم د همغږۍ په فضا کې ولمانځل شي. یاد کسان هم د پخوا په پرتله سږ کال د ښه امنیت خبره کوي. دوی داسې ترتیب د عمارت د خوا نه جوړ دی چې دوی خپل ګارد لري د خپل اهل تشیع نه او له هغه ګاردانو بیا موږ سره په حوزه کې ثبت دي. د هغو ترتیب دا دی ځان ته خپل د امنیت مسؤول لري او خپل ترتیب لري دوی، لکه اوس هم دوی په دغه خپل تکیه خانې په دروازه کې دوی خپله تلاشي لري چې داخل ته څوک ځینو خپله تلاشي کوي خپله ګوري. تدابیر امنیتی ش الحمدلله تدابیر خوب است، مثل هر سال که بوده. پارسال و پرار سال همونطور که امنیت که پارسال و پرار سال بود امسال هم همونطور گرفته شده. تدابیر شاید از پارسال که کمک بهتر هم شده باشه. امنیتی ځواکونه هم له اهل تشیع سره د ښه چلند خبره کوي او ډاډ ورکوي چې هیچ چاته به اجازه ور نه کړي چې د دغو مراسمو امنیت ګډوډ کړي. الحمدلله مجاهدین الحمدلله ښه امنیت نیولی ده، سره الحمدلله کومه پیکه نه ده سوې. نو الحمدلله موږ هم د شپې ورته خدمت کې یو، دوی هم الحمدلله خوشحاله یو، الحمدلله دوی نه ښه راضي یو. نو دښمن ته هم دا پیغام ده چې نور افغانستان باید خراب نه کړو. د شل کاله مو افغانستان کې مقابله وکړله، الحمدلله مقابله هم درنه وړله. او د ده هیوادوالو لپاره چې موږ د قمندانۍ په مرسته باندې دلته راغلي یاستو او د هیوادوالو د هزاره د ورونو خاطر لپاره او د دوی د امنیت د تامین لپاره. دا په داسې حال کې ده چې د امنیتي دلایلو پر بنسټ شیعه عالمانو شورا هم په یوه ګډه اعلامیه کې له خلکو غوښتي چې د امنیتي دلایلو له امله په واټونو کې له راټولېدو ډډه وکړي. په دغه اعلامیه کې د محرم له ماتم کوونکو غوښتل شوي چې په کابل کې دې په انفرادي ډول ابوالفضل او سخي زیارتونو ته لاړ شي. تیر کال د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د 15 میلیارد افغانیو په ارزښت پانګونه شوې. کرنې اوبو لګول او مالدارۍ وزارت مسؤولان وایي یاد اندازه پانګونه د 130 خصوصي شرکتونو له لورې شوې. دوی زیاتوي چې د یادې پانګونې له درکه یې 211 پروژې پلي کړي او له بزګرانو سره یې سلګونه میلیون افغانۍ مرسته هم کړې ده. کرنې اوبو لګول او مالدارۍ وزارت هم ملت تر دولت حساب ورکولو په بهیر کې ویل چې د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د 130 خصوصي شرکتونو په مرسته 15 میلیارد افغانۍ پانګونه کړې ده او له همدې درکې 211 پروژې هم پلي کړې دي. حدود 180 شرکت خصوصي در سکتور زراعت و مالداری به ارزش 5 میلیارد افغانۍ سرمایه‌گذاری نموده. طی دو سال دوره امارت اسلامی به تعداد 241 پروژه به ارزش بیشتر از 328 میلیون دلار آمریکایی از طریق مؤسسات همکار ملی و بین المللی در عرصه های مختلف زراعت تطبیق گردیده. عمری زیاتوی چې بزګران ته د لا ډیرو امکاناتو برابرولو په لړ کې څه باندې 2000 دهقانانو ته 475 میلیون افغانۍ او 25 میټریک ټنه اصلاح شوي تخمونه هم ورکړي چې ښه نتیجه به ولري. فرداخت حدود بیشتر از 458 میلیون افغانی قرضه اسلامی از طریق صندوق وجهی انکشاف زراعتی خیش برای دهاقین، کوفراتیوها، اتحادیه‌ها و سکتورهای خصوصی که در عرصه زراعت عملا فعالیت دارد. توزیع بیشتر از 30,000 متریک تن تخم اصلاح شده بذری گندم و کود کیمیاوی برای دهاقین در سرتاسر کشور با همکاری سازمان‌های ملی و بین المللی
از طریق مؤسسات همکار صورت گرفتگی است. دغه وزارت وایي د مالداري په برخه کې هم د ساري ناروغیو مخنیوي لپاره 1.5 میلیون ډوزه واکسین تولید او 9 میلیونه څارویو ته مختلفو نوو واکسینونه هم کړي. تولید بیشتر از 1.5 میلیون دوز واکسین و تطفیق واکسین های مختلف بالای 9 میلیون حیوانات و منظور وقایه حیوانات در مقابل امراض ساری در سرتاسر کشور صورت گرفته است. تداوی بیشتر از 6.5 میلیون حیوانات مختلف توسط کلینیک های صحوی صورت گرفته است. د یاد وزارت یو شمیر مسؤلینو بیا بزګرانو د هیواد د زراعتي محصولاتو د ساتنې لپاره د سړو خونو جوړول اولیت یاد کړ او په خبره دا چاره به په شپږ ګزونونو کې پیل او ژر به نتیجه شریکه کړي. زمونږ د اقتصادي د کمیسیون د طرف نه یقینا مسده دا خبره شوې ده په دې باندې کار روان دی، دا چې منظم کار روان دی، خو دا چې یو پلان چې تطبیقیږي وخت غواړي. انشاءالله تاسو ته امید کوو چې دا به تطبیقیږي. کرنې اوبو لګولو مالداري وزارت د معلوماتو له مخې چې دغه وزارت د دولتي ځمکو د مخنیوي او راګرځولو برخه کې څه باندې 1 میلیونه جربه ځمکه تشخیص کړي او له یاد شمیرې په 1.5 ولایتونو کې 45,490 جربه دولتي زراعتي ځمکه هم راګرځولې ده. یاد وزارت په خپل کرنې راپور غونډه کې راتلونکي کال ګڼې پروژې اعلان کړې چې د کرنې مالداري اوبو لګولو طبي سرچینو څخه د استفادې او بزګرانو ته د اسانتیا رامنځته کولو په موخه پکې لسګونه پروژې شاملې دي. لاند اقتصادي خبرونه په لوګر کې د سیمنټي واستره پروژه د طلبي توړاندې شوې چې د سیمنټو لوړ ظرفیت بلري. د اسلامي امارات فنزبیولا مجید پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې د پروان د جبل سراج د سیمنټو فابریکا هم قرارداد ورکول ته نږدې ده چې د 200 میلیونه ډالر په اندازه پانګونه پکې کیږي او په ورځ کې به د 15,000 ټنو د سیمنټو د تولید ظرفیت ولري. مجید وایي د کندهار د سیمنټو قرارداد هم پلان شوی دی چې د 110 میلیونه ډالر په اندازه پانګونه به پرې وشي. د نوموړي په وینا د هرات د سیمنټو د فابریکې کار هم نایي شوی چې د 130 میلیونه ډالر په ارزښت پانګونه پکې کیږي او په ورځ کې به 3,000 ټنه سیمنټ تولیدوي. د اسلامي امارات ویان زیاتوي چې د سمنګان ولایت د سیمنټو ساحې تثبیتي شوي دي او کار لاندې دي چې په نږدې راتلونکي کې به قرارداد ته تیار شي او په وینا یې په جوزجان کې هم د سیمنټو سیمه تثبیته شوې چې ضربه یې کارونه نهایي شي. زبیلا مجاهد وایي چې د دغو ټولو هڅو په ترسره کېدو سره به هېواد د سیمنټو په برخه کې په ځان بسیا شي. د افغانستان د وسپنې پټلۍ ادارې عمومي رئیس په کابل کې د ایران له سفیر سره په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې. د وسپنې پټلۍ ادارې له لورې په خبر شوې خبر پاڼه کې ویل شوی چې ملا بخت الرحمن شرافت د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر له ځانګړي استازي او د سفارت له سرپرست حسن قاظمي قمی سره په کتنه کې د دواړو ودونو ترمنځ د ریل همکارۍ پر پراختیا خبرې کړې. په دې کتنه کې دغه راز دواړو لورې د خواف هرات درېمې برخې له لارې د انتقالاتو په پیل خوښي ښودلې او ویلي دي چې باید دواړه لورې هڅه وکړي چې له یاد مسیر څخه انتقالات دوامداره او یا د پروژه تر هرات خر پوری ورسیږي. په دې ناسته کې شرافت ایرانی لوري ته ویلي چې د خوړو نړیوال سازمان لیولتیا لري چې د خپلو انتقالاتو یوه برخه د خواف هرات وسپنې پټلۍ له لارې هېواد ته وارد کړي چې په همدې موخه اړتیا ده چې د یاد سازمان افغانستان وسپنې پټلۍ ادارې او ایرانی لوري ترمنځ ګډه ناسته وشي. حسن قاظمي قومي د دغه وړاندیز هرکلی کړی او ژمنه کړې چې له یاد سازمان سره به ګډه ناسته کوي. او روسي خبرم دا چې کرن وزارت وایي 130 خصوصي شرکتونو په واد کې د کرن په برخه کې 15 میلیارد افغانۍ پانګونه کړې ده. د کرن او بولګولو او مالداري وزارت سرپرست مولوی عطاوله عمری ملت ته د دولت حساب ورکولو پروګرام کې ویلي چې افغانستان یو کرنې سیواد په دې برخه کې ګڼې ستونزې شته چې د حل په موخې هم هڅې روانې دي. د عمری په وینا له نباتي افتونو سره د مبارزې په لړ کې څه د پاسه 601,000 هکتار ځمکه له مالخانو څخه پاکه شوې ده. نوموړي ویلي چې د 130 خصوصي شرکتونو په کې د کرنې په برخه کې 15 میلیارد افغانۍ پانګونه کړې او په وینا یې په تیرو 2 کلونو کې په افغانستان کې د کرنې په برخه کې د ملي او نړیوالو همکارو بنسټونو لخوا څه د پاسه 28 میلیونه ډالر په ارزښت 241 پروژې پلي شوي دي. د کرنې وزارت سرپرست په دې غونډه کې ویلي چې د مالدارۍ په برخه کې په ټول هېواد کې 1 میلیونه څاروي د ساري ناروغۍ پر وړاندې واکسین شوي او د چارتراشو لرګیو قاچاق مخنیوي لپاره جدي هڅې روانې دي. تیر کال افغانستان څخه د 2 میلیارد ډالر په ارزښت صادرات شوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤولان وایي دا توکي د سیمه پر هیوادونو سربیره 6.5 نور هیوادونو ته صادر کړي دي. دوی زیاتوي چې د هڅو په نتیجه کې تیر کال یو شمېر کورنۍ او بهرنیو پانګوالو په افغانستان کې شاوخوا 150 میلیون ډالر
پانګونه کړي. ملت تر دولتي حساب ورکولو په لړ کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلینو له رسنیو سره د تیر یو کال لاسته راوړنې شریکې کړي. د دغه وزارت مسؤلین وایي هم د تیر کال د 2 میلیارد ډالرو په ارزښت شپږ شپږ د هیوادونو ته صادرات کړي، چې په خبرې د صادراتو دا اندازه د افغانستان د سوداګرۍ پیاوړتیا ښکارندوی کوي. اولین سالی بود که صادرات ما الحمدلله به 2 میلیارد رسید. افزایش ترانزیت از راه افغانستان از کشورهای آسیای میانه به آسیای جنوبی. عزیزی وایی چه ده کورانه تولیدات و دملاتار پا موخه حدس کردی چه ده واردات و پرزای ده صادرات و پل ادره نکردی. نموید زیتوی پا کردنان پانگوان تر زمینی برابرول و پترس کی یو شمیر بحرانه و کورانه و پانگوان پا افغانستان که دیو سول 50 میلیون دلار پا ارزخت پانگوان کرده. سرمایه گذاری انجام شده شرکت‌های داخلی در سکتورهای مختلف و بیشتر از 150 میلیون دلار آمریکایی می‌خواهند در افغانستان در بخش‌های مختلف در بخش صنعت سرمایه گذاری بکنند. ایجاد دسک‌های سرمایه گذاری در میدان‌های هوایی. سیاسي تحول له وروسته د افغان پانګوالو او سوداګرو یو لویه ستونزه د پیسو انتقال او د یو شمېر هیوادونو لوري افغان سوداګرو ته د ویزې نه ورکول دي. خود صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د پیسو انتقال په برخه کې هر ستونزه ردوي او وایي دا مهال سوداګر په اسانۍ سره پیسې لیږدولی شي. البته در بخش ویزې چین مسایل حل شده الحمدلله. در پاکستان مسایل حل است. کشورهای آسیای میانه از طریق خود دارند. ایران حل است الحمدلله و قزاقستان و همه دوستان معلومه در این روزهای نزدیک ما یک سفر داریم. 220 نفر از تجارای محترم همراه ما است. به همه ازیا ویزه داده میشه و بعد از یک میکانیزم به خاطر ویزیشان انشاءالله کار میکنیم سرش که آسان شود. انتقال پول خدمت همه دوستا عرض میکنیم که ما هیچ گونه محدودیتی در انتقال پول نداریم. چیزی که ما از پیشان پرسان کردیم، مثال بعضی بانک ها است که سلیقه‌ای برخورد میکنند. از طرف جهان در سکتور بانکداری تماماً بانک های ما الحمدلله در لیست سفید هستند، وایت لیست هستند. هیچ مشکل محدودیتی نیست. صنعت و سوداگری وزارت خبر ورکړ چې په تیر یو کال کې 50 نوې فابریکې پاله شوې چې د ټولو فابریکو 80 سلنه یې اوس مهال په نورمال ډول فعالیت کوي. د افغانستان د صنعتکارانو عمومي رئیس بیا وایي هڅه کوي په دولتي کچه له داخلي تولیداتو څخه ګټه اخیستنه زیاته کړي څو افغان صنعتکاران او داخلي تولیدات وده وکړي. د وزارتونو شورا ته هم پیشنهاد شوی دی چې د دې د داخلي تولیداتو حمایت وشي او هغه حتی داسې وي چې ټوله دولتي یا اماراتي ادارې باید د دې تولیدات استعمال کړي دا هغه څه ګټه واخلي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته سفرونه هم کړي چې موخه د ګډو سوداګریزو اړیکو پیاوړي کول دي. د دوی په خبره له ټولو هیوادونو سره ګډو دواړخیزو اړیکو لرلو ته ژمن دي او هڅه کوي افغانستان د سیمې په کچه د سوداګرۍ پر مرکز بدل کړي. په تیرو څلورویشت ساعتونو کې د سیلابونو د راوتلو له امله دوه تنه مړه او یو بل ټپي شوی دی. د دې تر څنګ د طبیعي پیښو په وړاندې د مبارزې وزارت وایي چې په بېلابېلو ولایتونو کې دغه سیلابونو خلکو ته ډېر مالي زیانونه اړولي او سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه یې ویجاړه کړې ده. بلخوا اروپایي ټولنې هم افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه بللی چې له طبیعي پیښو سره مخامخ او له هغه څخه ډېر زیانمن دی. په هیواد کې د پرله پسې بارانونو او سیلابونو دوام د طبیعي پیښو پر وړاندې مبارزې وزارت وایي چې په تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې د سیلابونو له امله دوه تنه مړه، یو تن ټپي، 15 تنه لا درکه دي، لس څاروي هم له منځه تللي او د استوګنې 3 اتیا کورونه په کلي او قسمي ډول ویجاړ شوي دي. د دغه وزارت ویان وایي سیلاب ځپلو سیمو ته د مرستندویو ډلې رسېدلي او زیانمنو ته یې عاجلې مرستې او خدمات هم رسولي دي. تیرو څلېرو ساعتونو کې د هیواد په اته ولایتونو پروان، بدخشان، میدان وردګ، پکتیا، پکتیکا، لوګر، دایکنډي، اروزګان او زابل کې د سیلابونو له امله دوه کسان شهیدان، 15 کسان له درکه، یو ټپي، 3 اتیا کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي، 10 څاروي تلف، د چرګانو یو فارم، 902 اتیا جریبه کرنیزې ځمکې، حاصلات او لسګونه جریبه میوه لرونکي باغونه له منځه تللي. بلخوا اروپایي ټولنې په خپل وروستي ټویټ کې افغانستان یو له هغو هیوادونو څخه بللی چې له طبیعي پیښو ډېر ځپل شوی دی. افغانستان د نړۍ له زیانګالو یو له هغو هیوادونو څخه دی چې له طبیعي پیښو او وچکالۍ له امله سخت متاثر دی. د دې تر څنګ د طبیعي پیښو پر وړاندې مبارزې وزارت او د افغاني سرې میاشتې مسؤلین وایي چې د نړیوالو مرستندویو مؤسسو په همکارۍ پر زیانمن شوو کورنیو خوراکي، غیر خوراکي او نغدي مرستې ویشلې او د مرستو د ویش د لړۍ د دوام ډاډ ورکوي.
افغانی سری میاشتې تردم ګړی په میدان وردګو ولایت کې هغو زیانمنو کورنیو ته د خیمو ترپالونو د پخلنځي د لوښو او ځینو نورو هغو وسایلو چې اړین توکي وي رسولی دي. همدا ډول د کابل ولایت په پغمان ولسوالۍ کې سیلاب ځپلو سیمو ته هم خپلې مرستې رسولی دي. تر څنګ یې په پروان ولایت کې او په ځینو نورو ولایتونو کې هم چیرته چې هم سیلابونو زیانونه اړولي د افغاني سری میاشتې روغتیا پال او د حوادثو ټیمونه رسیدلي دي. همکارۍ د زیانمنو لپاره بیړنۍ بشري مرستې سیلاب ځپلو سیمو ته لیږدولي او د سروې سره هممهاله د رسېدنې لړۍ روانه ده. د معلوماتو له مخې د روان کال د سرطان له میاشتې څخه د اسد میاشتې تر څلورمې نیټې پورې د سیلابونو له امله په څوارلسو ولایتونو کې 8 تنه مړه او 8 تنه نور ژوبل شوي دي، خو خلک له نړیوالو بنسټونو او مؤسسو څخه د بیړنیو مرستو غوښتونکي دي. محمد عامر او فاطمه هغه بهرنۍ جوړه چې له جنوبي کوریا څخه د سیاحت لپاره افغانستان ته راغلي، پاکستاني پولیسات د هیواد ته د اوښتو اجازه نه ورکوي. دوی چې دوه اونۍ په افغانستان کې تیرې کړې وایي دلته یې په راتګ سره درکړه چې د افغانستان په اړه نړیوالو رسنیو کې خپرېدونکي خبرونه حقیقت نه لري. دوی زیاتوي د افغانانو له میلمه پالنې او مهربانه چلند متاثر شوي دي. د محمد عامر او فاطمی په نوم هغه بهرنۍ جوړه چې له جنوبي کوریا څخه د سیاحت لپاره افغانستان ته رسیدلې اوس تورخم کې پاکستان ته د تګ شیبې شماري. دوی چې 14 ورځې په افغانستان کې تیرې کړې وایي افغانستان ته پر راتګ یې دا درک کړې چې د دې هیواد په اړه په نړیوالو رسنیو کې خپرېدونکي خبرونه حقیقت نه لري. افغانستان سیکیورټي اینڈ افغانستان د افغانستان امنیت خورا ښه دی او خلک هم ښه دي، او په دې برخه کې چې نړیوالو رسنیو څه خپره کړي وه له حقیقته لرې دي. نوموړی وایي د افغانانو له مهربانۍ، میلمه پالنې او دوستانه چلند څخه ډېر متاثره شوی او ټولو افغانانو ورته د یو نږدې ملګري په توګه درناوی کړی. زه چې کله ښار کې سودا پسې ځم افغانان رانه د سودا پیسې نه اخلي او راته وایي ته زموږ ورور او ته زموږ میلمه یې، نو څنګه له تا پیسې واخلو. هغه موټر چې دا جوړه پکې له نږدې 2 کلونو راهیسې د اویا هیوادونو سیاحت کوي له نورو موټرو په دې ځانګړی دی چې د خوب او خوراک خونې ټول امکانات لري او دوی اړ نه دي چې د شپې لخوا په کوم هوټل یا میلمستون کې پاتې شي. د محمد عامر میرمن فاطمه وایي د افغان میرمنو توپیر په دې کې دی چې د نورې نړۍ ښځې له کوره بهر پر کار کولو سربیره دفترونو مارکیټونو ته ځي، خو په خبرې چې افغان میرمنې بیا یوازې د خپل کور کارونه کوي. په افغانستان کې راته ډیر څه جالب و او زیات جالب راته دا و چې دلته میرمنې فقط د کور کار کوي، بهر ډیر نه راوځي، خو د نورې نړۍ ښځې دفترونو او مارکیټونو ته د کار لپاره ځي. اخوا د تورخم کمیسرۍ مسؤولان وایي د دې کوریایي جوړې په ګډون ټول هغه بهرني وګړي چې افغانستان ته د سیاحت لپاره راځي اسلامي امارات ورته هر ډول قانوني امکانات برابروي، او په خبرې د پاکستانی حکومت له اجازې سره سم به محمد عامر او فاطمه هم دغه هیواد ته ننوځي. نوموړی وایي د پاکستاني چارواکو له لورې ورته ویل شوي چې د محرم رخصتیو تر پای ته رسېدو پورې بهرنیو وګړو ته دغه هیواد ته د دننه کېدو اجازه نه ورکول کیږي. نو په دې خاطر باندې ځینې بهرني وګړي چې راغلي دي دلته د سیل په خاطر باندې یا د نورو ضرورتونو په خاطر باندې هغه در تیر شو تاریخ پورې انتظار دی د پاکستاني لوري. البته دلته په افغانستان کې لله الحمد د امن په فضا کې دی خپلې شپې ورځې چې سبا کې هیڅ مشکل او ستونزه نشته ورته. محمد عامر او فاطمه چې تر اوسه له وو هیوادونو لیدنه کړې پر یو شمیر غیر اسلامي هیوادونو سربیره غواړي ایران، عراق، سعودي عربستان او نور عربي هیوادونو ته له 2 کلن سفر وروسته بیرته خپل هیواد جنوبي کوریا ته ستانه شي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. مننه چې تر دې د معلومات سره وې. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا ښه وخت.